ملګرو ته محترم پرنسپل صاحب ته کلیپینګ تاسو ته پاره بچی خوندغه کوي خاموش سره کینه بالکل چې خاموش چې دا څوک نه وای چې د سکول کې لکان دي دونه خاموشي په کار ته بچی دا ټول ته زویم بچی او چې څوک نه دي کینه خپل ځای پخپل ځای کینه بچی चौक बने खा प्लीज पखपल पजे के ने क्रिकेट वाला और हायर सेकेंडरी पोर्शन معلومه ده چې دا تعلیمي اداره نه ستاسو یوازې د تعلیم کار کوي بلکې د تعلیم سره سره ستاسو د تربیت لپاره هم کار کوي ستاسو اخلاقي تربیت ستاسو جسماني تربیت هغه په دې تعلیمي ادارو کې کیږي او بیا د جسماني تربیت لپاره حکومت ستاسو لپاره خپل پوسټونه کریئټ کړي دي خپل ټیچرز دي او وخت په وخت هغه ستاسو جسماني تربیت لپاره مختلف ګیمونه کوي हमें इन शाही पर इन जज्बातों पर पहरे जिन्होंने अपने मेहनत और मुशक्कत से पूरे जिले के अंदर गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल का नाम बुलंद किया और इंशाल्लाह आप सूबे में जाकर वहाँ पर मुख्तलिफ टीमों के साथ लड़ेंगे और अपना नाम रोशन करेंगे جمشید صاحب او د سر نور مرګری دیم شکریا ادا کوم چې غیر متوقع زما ته دا پته نه و چې دوی داسې پروګرام جوړ کړی او دوی دومره په لږ وخت کې ښه پروګرام اماتو پروگرامو زنګ دې جدادا سکول و دې بل کې تحصیل وکړو تحصیل ګټل سم معمولی خبره نه ده بل سکولونه دې په تحصیل کې او ښه هایر سیکنډري سکولونه دې ښه ګیمونه کیږي
Thank you.